دوستانو تر هر څه مخه د افغان کډوالو په حالت باندې په وضعیت باندې پاکستان کې تاسو خبر یاست. د دې په هکله باندې تازه معلومات له تاسو سره پر سکرین شریک کوم. دا ویډیو وګورئ، د ډیرو افغانانو سوالات به ور سره حل شي او د ډیرو تشویشونه به له دغه سره ختم کړل شي. راځئ دا مکمل معلومات د افغان کډوالو په هکله باندې پر دې سکرین باندې را سره وګورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. نن خبرې کو د پاکستان چې کوم د افغان طاهر خان لالا د امریکا مهاجرینو چې کوم راجسترو پاکستان کې پی او آر کارت وسرو د هغې د لیګلو په اړه باندې او په دې موضوع خبرې کوو چې پاکستان به ولې دا پرېکړه کړې وي، ځکه چې داسې اول موږ اورېدلي وو چې کوم دلته د مهاجرینو په اړه باندې ادارې دي، وزارتونه دي، هغوی پاکستان ته ویلي چې دوی ته د دوی هغه دلته پاتې کېدو موده چې د پی او آر کارت هغه وغځوي، لکه هغه تمدید کې، خو بهر کار نه دی شوی. نو چې ولې نه دی شوی او ما سره موجود دی د معلوماتو د خبرو لپاره په پاکستان کې اسلام آباد کې د ملګرو ملتونو د کډوالو د ادارې یونیسیار ویان کیسر خان افریدي، ډېره مننه چې موږ له وخت راکړ. نو اولنې خو همدغه چې اول خو داسې موږ اورېدلي وو چې پاکستان به د دې هغه موده وغځوي. ولې به پاکستان دا کار کړي چې نور اجازت نه ورکړي؟ په دې کې خو څنګه تاسو هم په خپل انټرو کې چې سفارشات تلي د سیفران د وزارت طرف نه وفاقي کابینې ته، او په هغه کې دا ویل شي چې د دې د چې کوم د کارونو میعاد دی دا باید چې وغځولی شي. د ایکسټنشن زموږ امید و چې دا به وشي، خو په دې کې بیا په 31 جولای باندې یو نوټیفیکیشن د وزارت داخله طرف نه وشو. په هغه کې دا وایي چې ټول افغانان به ځي، که هغه پی او آر کارډ ولري که ټول لري. نو بیا په دې کې په 4 اګست باندې یو بل نوټیفیکیشن وشو او بیا دوی ته یو ګریس پیریډ ورکړو، دا میاشت کوم اګست ورکړو چې دې کې چې څومره هم پی او آر کارډ ولري که ای سی سی ولري نو هغه باید چې هغه لاړ شي. نو ظاهره زموږ چې کوم خپل موقف دی هغه په دې باندې دا دی چې دومره زر په میلیونونو په لکونو تعداد کې خلک واپس افغانستان ته نشي تللی، ځکه چې هلته چې کوم ستونزې دي، چیلنجز دي، هلته په افغانستان کې کوم معاملات دي، د هیومن رایټس چې کوم هلته ایشوز دي، هیومانیټیرین ایشوز دي هلته کې. او بیا دلته نه چې دغه خلک د پی او آر والا خلک چې کوم د تیرو 45 کالونو دلته ژوند کوي، نو ظاهره دی دلته کې دا چې کوم ماشومان دي دلته سبق وایي، یونیورسټو ته ځي، کالجونو ته ځي، سکولونو ته ځي، بیا دې کې داسې خلک دي چې هغه دلته ودونه کړي دي یا نور داسې دي چې بزنسز دي، نو هغه نشي کوي چې دومره زر دغه وایند اپ کې ولاړ شي. موږ دا وایو چې د کډوالو د ریفیوجیز چې کوم د واپسي د باید چې هغه باعزت رضاکارانه طریقې د دې اعلامیې تاسو ذکر وکړ چې دا جاری شو او دا اوسنۍ د اګست ورکړې بیا د لاړ شي. تاسو یونیسیار یا د طالبانو حکومت پاکستان د دې شیانو نه نو خبر کړي چې تاسو لږ ډیره وخت ورکې، ځکه دلته خو په دې کې موږ ورو د پی او آر والا زیات هغه خلک دي چې هغه 40 کالو څخه هغې په پاکستان کې دي، 2 نسلونه دلته پیدا شول، لوی شول، نو او بیا کاروبارونه دي او سرمایه ګزاري کړې د پاکستانیانو سره. دې شیانو ته او بل دا چې آیا پاکستان کې د پی او آر کارت د موضوع کې تاسو د یونیسیار او افغان حکومت هغه وخت دا یوازې دې کولی شي دا کار دی، خو دا ظاهره د یونیلیټرل یو فیصله کړې ده، یک طرفه لکه یو فیصله دی کړې ده. نو ظاهره زموږ دپاره خو دا اوس هم د دې سره چې دا کوم سټیټس دی دا برقرار دی، که پاکستان دا ووایي چې د دې دا سټیټس نه دی او دا موږ ختم کوو، نو داسې دی یک طرفه دا فیصله نشي کولی دی او دې سره. نو موږ پاکستان ته همدغه غوښتنه کوو چې د تېرو 45 کالونو چې څنګه د افغانانو خویندو ورونو دې مېلمستیا کړې وه او دلته کې دې ژوند کولو، نو موږ امید کوو چې دغه چې کوم دغه دی سپورټ دی دا جاري وساتي، ځکه دومره زر او دومره کم ټایم کې دا نشي کوي چې دلته افغانستان ته لاړ شي. نو ظاهره ده چې هلته که دوی ځي هم، نو هلته کې که دومره زیات شمېر کې خلک ځي د ایران نه تلي، د پاکستان نه لاړ شي، او هلته کې بیا روزګار او نور کومې مسلې دي، ظاهره ده چې دا بیا او په دې کې 80% دغه زنانه ماشومان دغه دي که نه، دې کې
نو ظاهره ده چې دا کم ځوانان دي یا دغه دي هغه بیرته افغانستان ته ځي نو دا هم یو چیلنج جوړېدی شي او ریجنل سکیورټي ته خطرات کېدی شي څه مطلب دا راته چې ساتوي چې سیمه د سیمې امنیت ته یو خطر هم کېدی شي دا ظاهره ده چې هلته کې چې کوم ابزارپشن کیپاسټي د دومره نه ده چې نور کوم چیلنجز دي هیومانیټیرین چیلنجز دي یعنی چې تاسو وایي چې هلته یو لکه ننګونې یا مشکلات شته انساني یا بشري مشکلات په او دلته چې کومې زنانه ظاهره ده چې کومې زنانه کوم ماشومان دلته سبق وایي په پاکستان کې هغه که د پی او آر کارډ والی که هغه د SSC کارډ والی یا هغه خلک چې کوم په 2021 کې یا د هغې نه پس کوم راغلي دي نو هغه که بیرته ځي نو هلته ظاهره ده چې دا چیلنج خو شته که نه له مشکل سره مخ دي نو دا شیان پاکستان په ذهن کې نه وي چې لږ داسې وخت ورکړی به بل ښکاره اعلان نه کوي نوټیفیکیشن راشي نوټیفیکیشن مو تا ته به راشي زه یو جورنالست یم صحافي یم زه به چېرته ترلاسه کړم نو لکه عمومي او اعلان ولې نه کوي چې تاسو تیار شئ او لاړ شئ په دې کې خو دوی په 2023 کې چې کوم یو پلان مخې ته راوړی او ایلیګل فارنر ریپیټریشن چې کوم پلان نو د هغې 3 فیزز و پهله فیز وه چې کوم انډاکومنټډ خلک وو چا سره چې اسناد نه وو لکه دا تاسو وایئ چې هغه 2023 کال چې اعلان شو په اکتوبر کې غالبا او بیا اکتوبر کې چې کوم پلان دغه شو نو دویم فیز کې بیا هغه ACC والو دریم کې بیا د پی او آر کارډ والا او موږ دومره زر نه ایکسپیکټ کوله ځکه چې هغه یو هغه روان دي ځکه چې هغه انډاکومنټډ خلکو کې تقریبا اوسه پورې 11 لکه خلک بیرته افغانستان ته واپس دي نو دی حوالې سره د پی او آر حوالې سره خو زموږ دا و چې د لپاره یو ټایم ورکړل شي هغه خلک چې کوم په 2020 کې راغلي نو دا غوي هم چیلنجز شته دلته کې دا غوي چې کوم مشکلات دي دلته کې او بیا کدي بیرته زیاغه مشکلات چې کوم دي ځکه چې دلته کې کم خلک دي هغه دا غني چې موږ کبیرته افغانستان ته لاړو نو د ژوند ته خطر کېدی شي یو خدای تاسو دا ذکر وکړئ دوه چې سکیورټي امنیتي مسلې مشته او اقتصادي مسلې مشته ځنې خلک تاسو چې وسلوال ډلو تم تلی شي مشکل هم جوړېدلی شي دې کډوالو کې هغه خلک هم دي چې هغې دلته ودونه کړي دي چې افغان سره کړل دي افغان پاکستانیانو سره کړي دي بیا پکې داسې دي چې سرمایه‌کارۍ ذکر مونږ وکړو د هغې دلته شیان دغه دي هغې نو بیا تعلیم والا خبره هم ده دغه اوس مونږ اکثره ورو د سټوډنټانو نه زده کوونکو نه د افغان چې هغې ویزو کې پر حتی چې چا سره سکالرشپ دی د هغې خبره هم کېږي د دې به څه کېږي د چا چې سرمایه ده دلته پیسه ده نو څنګه ما مخکې وویل چې دومره زر دا چې کوم ظاهره دي دلته کې بزنسز دي کاروبارونه کوي دلته سبق وایي نو دا نشي کوي چې خو دې لپاره د سټوډنټانو لپاره خو موږ اوس چې څومره هم په پاکستان کې کوم سټوډنټس دي دا غوي لپاره موږ یو دغه کړی دی چې ځان خپل یو دغه کې ريجستر کړي دا غي حواله سره موږ د حکومت سره په دې هم خبره شوې ده نو موږ امید کوو چې هغه خلک چې کوم چاته انټرنیشنل پروټیکشن تحفظ ضرورت دی یا هغه خلک چې کوم سټوډنټان دي یا چې چا ودونه دلته کړي یا نور داسې بیماران دي دغه په میډیکل دغه راغلي نو کم از کم چې دا خلک خو تینا ایگزامپټ تاسو خبره وکړه لیکن لږ ورځې پاتې شوې تاسو چې د انټرویو کوم خدای تقریبا 2 هفتې پاتې شوې نو پاکستان ولې یو واضح پالیسی د دې د موږ د خاص ځانګړي د غیات کو مختلف د کټګریز د دې ولې اعلان نه کیږي نو اوس چې کوم دی خداوي چې موږ دا کړو په دې حواله سره یو پلان مخې ته راوړو او موږ دا وایو چې په دې حواله سره دی دواړه ملکونه هم په دې باندې خبرو کی او ظاهر دي چې دومره زر پکاروم داش دی لپاره داسې ټایم پکار دي چې د خپل معاملات خو دلته ریپ اپ کیږي او دا خلک او دین علاوه چې کوم هغه 2020 کې کوم راغلی نو ظاهر دا هم دا وی هم بعضی ملکونو ته غاری سیټلمنټ او دغه تاسو مې کو تاسو خاص ذکر وکړ مخکې هم لګی اشاره وکړه چې امریکا خو کار درولې دی نور مغربي ملکونو په انیشیار باندې مې وته بو دی او پاکستان مخکې اعلان کړو ما ورېدلی د دین رسمن چې سپټمبر ورته امریکایانو ویلي دي چې موږ به دا خلک واخلو لیکن امریکا خو بند کړی دی د دې څه مستقبل دی ځکه پاکستان چې دا بیا ناقانوني د سپټمبر نه پس او دی حواله سره حکومت ته یو دغه راغلی او مخې ته او دی حکومت دا ویلي چې د اگست په میاشت کې چې هغه خلک چا سره چې د ریسټلمنټ په دغه کې نو هغه نور هیوادونو کې خپل کسان هغه دغه کې بوزي
نو دې حوالې سره ظاهره ده چې بعضې ملکونو سره چیلنجز هم دي زموږ خپل معاملات هم دي په ایگزټ پرمټ باندې بعضې ملکونه دې ته تیار نه چې هغه ایگزټ پرمټ فیس ورکړي او دې سره پیسې لکه نه یې او دې چې کوم دی هغه کې ظاهره ده هغوی وایي چې موږ څه خلک بوتل غواړو خو ظاهره ده چې د پاکستان نه کوم خلک ځي نو د هغوی دپاره ایگزټ پرمټ پیمنټ هم هغوی کوي یا ظاهره ده چې کوم کینیډا شوه یا نور داسې هېوادونه شو اسټرالیا شوه یا نور کوم ملکونه شو نو هغوی هم لکه ظاهره ده د هغوی ریسیټلمنټ زموږ سره خپل یو دغه زموږ کوټه هم ده او ورسره د هغوی د نورو ملکونو خپل دغه هم دي چې کوم د هغوی خپل هیومانیټیرین پروګرامونه هم دي نو په دې کې دا دی چې هغه هم مونږ وایو چې دغه هېوادونه چې کوم دي دغه ریسیټلمنټ کوټه دې زیاته کړي چې مونږ د خلک زیات خلک دلته اوس خپله مرکه د فعلحال اوس مونږ په ولنریبل هغه مشکل دی هغه خپل مرکه راغونډو پاکستان یو خبره کوي بلکې کله نه کله دوه خبرې راشي چې یو افغانان په ټیرریزم کې ملوث دي او دویم اقتصادي مشکلات خبره کوي دا واقعي افغان کډوال انور غنی ادم وسلوال شاسري او تعلق ساتي هغه جدا خبره ده افغان کډوال جرمونو ټیرریزم کې ملوث دي نو مو خدا وایو زمو خدا کلیر کټ موقف دی چې مونږ چې کوم ریفیوجیز کوم سپورټ کوو هغه خدا غي د چې کوم د هیومانیټیرین دغه سپورټ انساني بشري او په بنیاد باندې نو او څوک د قانون نه بالاتر نه هغه خلک دغه شان په ترخهګرۍ کې یا په کریمینل کرایم کې هغه ملوث دي ظاهره د حکومت ته پکار دي چې هغه خلاف اکشن واخلي هغه خو مونږ هیڅ قسمه نه یو عمومي ورسره زمونږ دا یو دغه دی چې څومره دغه کم خلک دي میجورټي چې کم دي هغه خو ډېر پرامن خلک دي او نو باید چې حکومت او نور چې کوم دغه دي هغوی باید چې دغه خلک جرنلایز نه کی او سکیپ ګوټ نه کی لکه هغه د قربانۍ یو خبره دا سوال دی چې آیا اوس مونږ ویلی شو چې د پاکستان د پی او آر کارت د معامله هم تقریبا ختم کړه چې په پاکستان کې هغه 15 کلنه شاوخوا هغه میلمستیا هغه بس پای ته ورسېده نو پاکستان او د پاکستان خلک ډېره مهمه پوښتنه ظاهره ده چې د افغانانو خویندې ورونو چې کومه میلمستیا کړې ده کوم سپورټ یې ورکړی دی نو هغه مونږ هم اپریشیټ کوو هغه مو اکنالج کوو او مونږ دا وایو چې حکومت دی داسې یو پلان مخې ته راولي میکانیزم مخې ته راولي چې دغه چې کوم میلمستیا دي کړې دا ګډ ویل چې کوم دی دا په ښه طریقې سره دغه وشي یو فیزډ وایز اپروچ وساتي چې فیزډ وایز دغه خلک لاړ شي او ظاهره ده چې څنګه ما مخکې وي چې دومره زر نشي کوی چې دوی په دې یو میاشت کې دننه واپس لاړ شي نو مونږ اپیل هم دا کوو حکومت نه چې هغوی په دې باندې نظرثاني وکړي او نظرثانۍ امکان شته نو زموږ خو حکومت سره زموږ اډوکسي خو دا زموږ چې کوم میټینګونه کېږي د هغوی سره نو مونږ کوشش دا دی چې مونږ په داسې یو نتیجې باندې ورسېږو چې هغه د ټولو دپاره ښه دوستانو د طاهر لالا او د قیصر خان دا مرکه تاسو وکتله د افغان کډوالو په حق باندې لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د اګست اخیری میاشت مثلا د اګست 13 سوه له هغه نه بعد مثلا افغانان چې هغه غیر قانوني وي هغه په پاکستان کې نشي اوسېدلی دا د پاکستان حکومت یو فیصله کړې دی ایستلو د طاهر خان لالا او د قیصر افریدي مرکه تاسو وکته یقیني ډېرې په زړه پورې خوندورې خبرې وکړي چې دومره په میلیونونو افغانان چې یو ځای له یوه طرفه یې ایران را منتقل کوي فیس اخلي او له بل طرفه یې پاکستان هم ورپسې واخلي دا پر افغانستان باندې بوج سي یعنې په دومره حساس وخت کې داسې فیصله نه کول پکار ده چې دا نه تنها چې په افغانستان کې مشکلات جوړیږي یا به مثلا د افغانستان خلک له اقتصادي مشکل سره مخ کیږي دا الټه پاکستان ته هم نقصان تاوان کوي د دوی په وینا چې دا ویره ده چې هسې نه دا کسان مثلا بیا د سخت مخالفت له وجې د وسلوالو ډلو سره ملګري نشي نو لکه د دوی په وینا باندې یقیني فکر هم دا ده چې حکومت پر دې خپله فیصله باندې نظرثاني وکړي په دومره کم وخت کې دومره زیات افغانان له پاکستان څخه نشي وتلی
او نه باید دا وکړل سي او هغه د 40 یا د 45 میلمستیا باید په یوه یا 2 ورځو باندې خراب نه کړل سي چې بیا هغه کسان چې مثلا بیا د دوستان د په مقابله کې ودرېږي چې دا به ډېر نقصان فيه. نو دا دوستانو د افغان کډوالو په هکله باندې مکمل معلومات له تاسو سره پر سکرین باندې شریک کړئ. که تاسو هم د دې ویډیو په هکله د افغان کډوالو په هکله کوم نظر لري هغه زموږ سره په کمنټ کې شریک کړئ.